زموږ په دې اوس معاشره کې هم لما ونیسي بیا زه تر هر هغه چا چې لور الله ورکړي لور یې ناخوښه ده ناخوښه ده ناخوښه ده سیسو موږ هغه د عربو چې کوم جاهلیت پر هغه لاره روان سیده له لوره مې نفرت کېږي له لوره مې نفرت کېږي د جهالت ویمه خبره دا وه عزیزانو په جاهلیت کې چې خلک به راولاړ سو چاته به الله پاک لور ورکړله لور چې به ورکړله دا لور به دوی دومره لوی پیغور بلی دومره لوی عیب یې بلی چې په مجلس کې به ناستو بیا یې سر نه پورته کوئ په مجلس کې غږ ورباندې وسو مخ به یې ژړ واوښتی په مجلس کې به غږ ورباندې وسو یا به خبر سو کرار کرار به په ناستې وتی وتی د دې مجلس به ولاړئ ول ما ته لور میلاو سوله او لور زه څه کوم لور زه څه کوم دا خبره نن هم زما او ستا په دې معاشره کې واذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت دغه بچانو سره د قیامت پر ورځ د لور څخه پوښتنه وشي ستا کومه ګناه وه ته پر چیش قتل کړې اوس په دې خبره باندې یو سړی راغلی پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک لره ول یا رسول الله زه ماته الله پاک د اسلام سمخ کی خبره ده د جهالت خبرې وي ماته الله پاک لور راکړله لور چې راکړه کالو دوه درې تېرېدل دا لور به پر ما په ډېره مینه وله ډېره به راپسې ځغلېده په ما په وژو کې به مې ناسته وله خو ما نه سوه برداشتولی ما نه سوه زغملی زه شرمېدلم پیغور و په زړه کې مې دا اراده وه چې دا لور به یو رقم له مخه باسي دا لور به وژنې وای قرار بس داسې لور مې څه غټه سوله چې زه بیا ول د ماله بې رامنډه کښل او چې به زه ځای روان وم دی به منډې راپسې وهلې اکشني بچیان موږ ته یې لرو ټولو ته به درکینو ولې یو ورځ راولاړ شوم دا بچي مې په یوه بانه د ځان سره روان کړه راځه زه به تا ته دوکان لره به دې بوځم یو شی به در واخلم زما دا خبره وه بیا زما ناپسنده خلک چې زه نه یم خوښ هغه مولوي صاحب ول دوکان په هغه وخت کې دوکان چیرې و پلانه مثال در کوم د بېوقوفه زو مثال در کوم نو وای را روانه مې کړل چې را روانه مې کړله نو بیا زموږ د قبیلې دا رومي دا حدیث را نقل کړی دی زموږ د قبیلې یو څا و لیر خو ډېر نه و خیر زه قرار ورلم دا بچی چې مې کله څاله راوستله نو قرار مې تر لاسو ونیوله دا بچی مې څا ته وراچوله دی پیغمبر علیه السلام ته یا رسول الله زما د بچی اخرنۍ خبرې ما ډېر زورې ما ډېر زیرې ما زه ډېر پریشانه کړی یم دې ما ته ویل یا ابتاو یا ابتاو اے بابا به دغې راته ویل ما څا ته پسې ورلکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک ته چې دا کیسه کوي پیغمبر سم تر سترګو اوښکې بهیږي یو بل سړی ناست دی هغه ورته وایي یاره دا ته څه کوې پیغمبر علیه السلام دې دونه پریشانه کوي دا اوس کیسه ده چې تا وکړه پیغمبر علیه السلام نه غږ مه لره دا سړی هم پریشانه دی چې دی ما ته دا کیسه کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم واره بیا ما ته قصه وکړه د بیا قصه شروع وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تر سترګو داسې اوښکې بهیږي دا چهره مبارکه دا ژره مبارکه هم پر دا ژره مبارکه باندې دا اوښکې راڅڅېږي ډېر په افسوس دا کیسه ورته وکول یا رسول الله داسې مو وکړو داسې مو ورته داسې پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک ورته وفرمایلې چې بس د جاهلیت چې کومې خبرې وې هغه الله پاک په لا اله الا الله محمد رسول الله باندې ټولې معاف کړي اسلام نه دی سړی مسلمان چې څه ګناه یې کړي ټولې الله پاک ور معاف کوي ول ستا دا ګناه الله پاک در معاف کړله بیا یو سړی رالی قیس بن عاصم نومېدی رضی الله تعالی عنه صحابي و ول یا رسول الله ما په خپل ژوند کې چې زه نه وم مسلمان سوی نو ما 12 یا 14 انجونې ژوندۍ په مځکه کې ښخ کړلې ژوندۍ بس دا ما بد ځینې کېدل ما ته خوند نه راکوي زما زوی په کار و نو 12 یا 14 بچانی هغه ما څه کړلې هغه ما تر خاورو لاندې کړلې نو اوس څه وکړم یا رسول الله اوس هم کلمه ویلې د مسلمان شوم پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک ورته وفرمایل داسې وکړه ورسه 12 غلامان آزاد کړه یا 14
بس ان شاء الله ستا چې کومه ګناه سوي او په اسلام باندې هغه ګناه چې د هغه ولاړه ختم سوله هغه میټاو سوله هغه الله در معاف کړی ده او زموږ په دې اوس معاشره کې هم لما ونیسي بیا زه تر هر هغه چا چې لور الله ورکړي لور یې ناخوښه ده ناخوښه ده ناخوښه ده اسپتال راورسي ما برزتون مال یو ځوان رالی ولمولي اسپتال کې هغه ډیلیوري کې سورال ښځه او کښنۍ مشته پیدا کېدی لور یې پیدا سو لور چې پیدا سو ښځه دور دور کې دی ولاړې وګرځېدې چې وګرځېدې بس بیا هېڅوک نه و بیا بچی ما راواخیستل ما راواخیستل بیا هم کور ته بیا شیدې و پلانۍ پلانۍ څه چم وکړم زه څه چم وکړم سیسو موږ هغه د عربو چې کوم جاهلیت دی پر هغه لاره روان سیده له لوره مې نفرت کېږي له لوره مې نفرت کېږي هغه عبدالرحمن بابا وایي چې په ننګ او په ناموس له لوره کم وي چې په ننګ او په ناموس له لوره کم وي صدقه شه ناقابل زوی له لوره یعنی بې غیرته زوی دا د صدقه سي پر چا پر هغه غیرتمنه لور ننګیالي تر برونه ښه دي ننګیالي تر برونه ښه دي او کنی ننګیالي تر له هم ښه ده له تربوره صحیح سلو عبدالرحمن بابا وایي چې په ننګ او په ناموس له لوره کم یې صدقه شه ناقابل زوی له لوره ننګیالي تر برونه ښه دي او کنی ننګیالي تر له هم ښه ده له تربوره صحیح سلو یعنی زموږ دا خیال دی چې زه زوی غواړم حالانکه عبدالرحمن بابا وایي دا ناصالح زوی دا بې غیرت زوی دا د صدقه سي تر چا تر هغه غیرتمنې لور صحیح سلو چې په ننګ او په ناموس څونه عجبه خبره ده یار موږ کومه خواته تللي یو نو پیغمبر علیه السلام مبارک دی چې دا کیسه وکړه داسې وژړل دونه وژړل دا به څنګه یو انسان کوي دا هغه جهالت زمانه وه نن موږ هم د دغه جهالت زمانې ته مخامخ رالو ودرېدلو زموږ په معاشره کې هر سړی لور پټوي خوا ورباندې بدوي او لور ما ته خدای څنګه راکړله یو صحابي و صعصع بن ناجیه رضی الله تعالی عنه دیرانی پیغمبر علیه السلام مبارک ته ویل یا رسول الله د اسلام سمخ چې ما اسلام نو راوړی زنو مسلمان سوی زما دوی وشو ورکی سوی مجموع الزوائد ولا حدیث انا نقل کړی دي چې دوی وشو مې ورکی سوی نو بیا ز پس ګرځیدم پر وش باندې ناستو یو ځای مې خیمه ولیدله چې ورالم په خیمه کې څه سره ژغولو بیا یو سړی ناستو بیا ورسره کښېنستم الاول مې وکړ ما زما داسې دوی وشو ورکی دي داسې پسې ګرځم نو دی خبرې سره کولې ویلې ول کالکو ښه خبره ده که نجلۍ وه بس بیا یې سیالتې یو ځای پټه کوي دغه ژوندی یې په خاوره کې پټه کوي و موږ د هلته ناستو حال رالی چې ستا لور پیدا سو ما پوښتنه وکړه مال خیر ول داسې مې لور پیدا سو بس دا لور خوند نه راکوي دا به مال ټول مال ورسې ژوندی یې ښخه کوي دی وایي زما ډېر زړه ورباندې وسو پر دا کوچنۍ بچۍ باندې ما ورته ویلې ما ول دا ستا لور پر ما خرڅه کړه اولیا موږ عرب وګوره لور خرڅونګه وګوره دا یې عیب لري ول ما دا باندې خرڅوایه ما دی وکړه دا دوې وښې چې زما څه ورکې وي تا ول دلې یو ځای ستا موږ لیدلي دي یا دلې زموږ سره ولاړې دي هغه هم درکومه نو دا ستا لور راکول یا ول دا زه چې پر کوم وښ راغلی یم دا هم درکومه رایه کړه اول زه سید ول قرار مې لور جنې راواخیستله دا زما پر وښې زه در کوره راورسولم وښ مې بېرته ور واستوئ هغه دوې وچې سولې ما چې دا لور بچاو که ډېر خوند یې راکوي ماشاءالله ډېر خوند یې راکوي ول زه راولاړ شوم په عربو کې دا کار چا تر اوسه نه دی کړی زه بیا کوم 360 انجونې چې پلرو به ژوندۍ ښخولې ما دوې وښانې یو وښ چې دی هغه ورکوئ دغه بچی به ما بچاوله نو یا رسول الله ما چې هغه په جاهلیت کې کم کارونه کړي دي نو هغه فایده ما ته رارسېږي پیغمبر علیه السلام مبارک ورته وفرمایلې دا کومه فایده ده چې الله پاک د دې بچیانو په خاطر وتا ته لا اله الا الله محمد رسول الله د نصیب کړي دا کومه فایده 360 نجونې بچاو کړلې بیا الله پاک د دې په عوض کې کلمه ور نصیب کړه موږ ته کلمه د غیر ملل شوې ده 360 تر کوم نه جوړ باندې تللې د 360 نجونې بچاو کړې او بیا به راولاړ شو پر هر بچي به درې وشان
ضرب یې که په 360 کې څو جوړېږي دا یې ورکول دا بچی بچاوله بیا به د ده سره ولې بیا به لویولې بیا به ودولې الله پاک په عوض کې د لا اله الا الله محمد رسول الله تحفه چې د هغه ورنصیب کړه وسواس د جاهلیت یوه خبره دا وله لوڼې به یې ژوندۍ ښخولې پیغور او عیب یې بللې نن زموږ په معاشره کې هم د خیره سره د هغه ځای ته رارسېدلي او د هغه مې پیغور دی او د هغه د ځان دپاره عیب بلو جماعت نه چې جماعت رسم ولاړئ لمر پرېوتی زما او ستا پر دغه تندې باندې به پښیمانۍ ګونجه ونه وینو ولې زما او ستا د اسلام خبرې ډېرې کمزورې دي په نامه مسلمانان په عمل بیا موږ د اسلام ډېر لرې یو او موږ ډېر ځینې ورک یو نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خپل د 2 لک روپۍ باغ دا صرف په دې خاطر د الله په لاره کې صدقه کوي چې لما د مازدیګر جمعات چې دی هغه ولاړی دا زما جرمانه ده دا زما سزا ده دا زما جزا ده دا زما مطلب یو پښیماني ده یا الله ته ماته معافي چې دغه وکړي